دل لسم سپارے اخر کے رشپا لسم سپارے پاول کے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام اور پدی واقعہ کے دا مسلمان دا پارا دیر مسائل دی اور دا مسلمان دا پارا اللہ پاک سے عبرتوں ذکر کئی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پاک پرانا کے دغا واقعہ ذکر کرتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام بن اسرائیل کے جو قدر پیغمبر تیر شوے اور پیغمبران کے دلوے مرتبے خاون. قرآن حکیم کے اللہ پاک بد ذکر پڑی اور اس یتیم کے بار بار کھڑے دے بی اوزل پہ بن اسرائیل کے تقریر کئی خطبہ الاصطلاع اور ڈیر بلیغ انداز باندھے ڈیر مزیدار تقریر اوکو داس تقریر اوکو جو سمر مجلس حاضرین ٹول و جل بٹول پزل کے اثر کو عام طور کے یہ سڑیخ کل تقریر کی نو دا مجلس حاضرین پر اخبل لڑکی ہوئی ادا کرے لے عالم دے ڈیر معلوماتی خبریں اکڑے جو تقریر کا اور ڈیر مزیدار تقریر کا مجلس کے جو سمر حاضرین ادا عیدل کے عمدہ خبر تیرہ سو چہرہ حضرت موسیٰ علیہ السلام رب العالمین ڈیر لو علم ورکڑے دمر خشت علم نہ ڈک تقریر میرا کوئی اللہ ور کرے گا نہ فوراً سڑے پاس تپوس کے جی اے موسیٰ اے زمن پیغمبرا پدے مخدد ازمکستان لے عالم بل سوکھتا موسیٰ علیہ السلام اور تو فرمائل کے نا زمانہ لے عالم پدے مخدد ازمک نن سوکھ نشتا خبر ہے ٹکوا لیکن پیغمبر وخپل امت کے دلوی علم خاون دی دا پیغمبر علم دا اللہ دا طرف نہیں اللہ خبرئی اللہ تورات ورکڑی موسیٰ علیہ السلام لا اللہ و توحر علی گی نور خلق تچ علم ملاوی گی نو دا پیغمبر پا واسطہ ملاوی گی منتک دا مانزا و دا دا سا و دا حج و دا سومر علم دے علماء تحاصل دے دا طول دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پواسے تحاصل دے انما انا قاسم واللہ یعطی. نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا علم تقسیم زکوما پتاسو کے میں دا علم تقسیم ہوکا او ورکڑا دا اللہ دا طرف ندا سوک دا علم زدکڑی چھو سوک ازدہ نکڑی چھو دا استاد شل شاگردانی سوکا کی مولیان چھو سوکا کی پاتی چھو. نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا علم تقسیم کو زکوما ورکا اللہ کئی دکرنگے حضرت موسیٰ علیہ السلام ٹھیک خبر کرے وا تو مخدزم کا پیغمبر لوی عالمی او امت تک علم رسی دا پیغمبر کو واسط رسی خدا دا ذل فض دا اللہ خواہ نلے دوے او بالکل ذل عالم مان لوی عالم نن انسانانو کے بل سوک نشتا دا لفظ اللہ خواہ نشو تابل ٹکنو خبرہ درستا ہو ایک بل ٹکے کرے دا خدا سے پکار وچی یرا اللہ تا پتہ دا یرا مالا کو اللہ علم را کرے دا تورات و باقی اللہ تا پتہ دا نکدا ہوئی کہ او ذلو عالم ایما خبر ہے ٹھیک وقت پدے ذل لفظ بل اللہ در خطا کیے گی دا بنوے گورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ سمر علم ورکلے دا لاغی اندازہ نشتا او بیا مرتا اللہ وی قر رب زدنی علما دا ورتا ہوا اے پیغمبر دا ہوا کہ اے رب مال علم نورم زیاد کا لیکن علم سر چکم کو رب العالمین دے نبی علیہ السلام تا اللہ وی لاغب واسطہ منتا اللہ وی کہ ار انسان الہ علم دا زیادی دا اللہ نا گفتن ہو کی فوق کل ذی علم علیم دا ہر پوئی انسان دا پاس بل پوئی ہمشتا کچھ لفظ ہوئی او ظالم مانا بل سوک زیاد نشتا دا
الله دا لفظ پخ نشو فورا جبريل علیہ السلام ورطراغی وی ولینا تقوی که دمانا پوی بل سوکنشتا بلا عبدنا بمجمع البحرین هو اعلم منکا ومن یو بندر مجمع البحرین کی اسیگی ستان آغسر پوی زیادر چو پوی زیادر موسیٰ علیہ السلام ہو پوی شو اللہ خود ما پر لفظ خپ شو وی اللہ آغسر بسنگا ملوشم جی خدا لاشا میں لاؤش اجازت تو کرتا کم جگہ میرا ویگو رب العالمین وی مجمع البحرین دا دو دریا بنو سنگم کے کم جگہ دو دریا بنی ہو گئے کی یو بحر رو یو بحر قلزم دا دو دریا بنو کے کم جگہ ہو گئے کی گی مجمع البحرین اور تو عرب ہے کہ آغا زیت لاؤشا التبا جو سر ملاقات ہوشی وی اللہ نخبے سی پا کم طریقہ بو سر زمیلا ویگم وی چھے یو کب جان سرا والا اگر ویت کا پوخے کا او اگر تیلے کی واچوا چی کم زیکم دا کب درن توپ کلے درن او غرزے توپ کلے اقا زیکی گورا در تبلا سلے ملوش موسیٰ علیہ السلام روان شو جان سر اخپل شاگرد واغش یوشع ابن نون دے شاگردو او دا یوشع ابن نون بیا اللہ پاک دا موسیٰ علیہ السلام نفس پیغمبر کریم دے شاگر دے دوارا روان شو چه کمزے و رب العالمین قولو اقا دے لو رسیلن موسیٰ علیہ السلام دے شاگر توی لگ بددما شو گرد دو گو دے رخران موسیٰ علیہ السلام یو تیجی تسر کین خو دو او دے شو شاگر دے مو دے شو شاگر دے رہو دے تی موسیٰ علیہ السلام نمخ کرا بیدار شو موسیٰ علیہ السلام رست دے دیتے مخ کے بیدار شو مجھے شاگرد بیدار شو نو شاگرد پذلے کے راہ سوچ کر رہے چھے راشہ دے تیلے کے خوراک من جان سر رو لے رہے لگوں دے خوراک بتے ہو کرو مجھے شاگرد سنگا تیلے کو کلاو کرے رہا نو پا تیلے کے چھے سنگ خلق کلاو شوی دن آگے کے غلیت کب دا تیلے نرو تے رہے اور دریاب تے ٹوک رہے دا خوالکا ناشنا کارو شو دا سنگ تیلو شو شاگرد تے پتہ ہوں لگی کہ کب کرا کمالو شو موسیٰ علیہ السلام تا خب پتہ لاغا تا خوال اللہ ویلی دی خواہ خودت روتے ادھرے کب ٹوب کرے واللہ قرآن حکیم کی فرمائی چی فتخذ فی البحر سرابا دریاب کے ننوتا یو سوری ہے جوڑ کو دادا موسیٰ علیہ السلام موجزہ رہا یو موجزہ خویدہ رہا چی رویت کب جم دے شو رویت کب تم لے جم دے کیلی نا یو موجزہ دیم موجزہ دارا چی کب جم دے شو ناغا دریاب تا نتو پی اگر پا اخپل زی کیوں پونے وی اگر تا دریاب کم زی معلومی چی دریاب کم زی دی نو کب جم دے شو یو موجزہ بیا دریاب تا توپ کرے دا دیم موجزہ او دریم موجزہ دارا چی دو نو او بو تا چی غنبا اولی نو بو کوئی سوری ہو چی خواگا او بو گیا یو زی شی نا او بو کدا سے لکا دا پیپ غٹ سوری جو شو اگر او بو بیا یو برتر یو زی کے دے نا یو زیشی لگا اس ابو کی سورنگ پر دیوال کی جوڑے گی پر مکہ کی جوڑے گی ابو کی سب سورنگ جوڑے گی اور وہ خوچے جدا کرے خوب یا یو زیشی یو برسر اگر ابو یو برسر نہیں یو زیشی ری یو لیر مزیدار اعلیٰ پشت سورنگ پر جوش شاگر دے دیوڑا کی وہ اتلاق و ناشنا کمال دے خدا استاذ بھی نر آئیو قوم کی خوب کے خلل پیدا نشی اچھا آئیو شی علبہ ہوتا ہوئی محضرت موسیٰ علیہ السلام خوب ہو کر جسی اللہ خوب نر آئیو شو شاگرد میں اللہ تعالیٰ را خبر ہوئی رکھا یاد وقت پاتے نشوا جو چیز ہوئی سفر کرو علامہ مقصد اللہ دل تنلی پورا شوی خجی لالل دا غر وزیم سفر اکر او ور پسیر شپی سفر اکر یا ورد او یوش پا مزل اکر چو سہار یو جیتا ورد سیدل جو موسیٰ علیہ السلام اگر شاگر پوئی آتینا غداءنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا مرگری تراو باس آغا تیلے رے ستر ایشو کہ لگو اندے سو خرو سہر وقت دے علماء جی کی چی موسیٰ علیہ السلام دا جاگا مخ کی زیب ہوئی چی کم زیب کی مخ کی خوب کلو ستڑے شوئے نو خوچی داگا خپل مقصد نو اوڑے دنو ستڑے والے محسوس کر راکا لگو اندے خوراکا شاگر دو تو یہ اوہ ہو حضرت موسیٰ علیہ السلام مانا کو خبر یہ روا اچھے کم جائے کہ تا سر لگولے او دے شوے وے ارتا خود تیلانا یا او کب ٹوپ لے دریاب تا او دریاب کی سرن جوڑتا وما انسانیہ الا شیطان ان اذکرہو
لا انسان ستريوال او انسان لتكليف ورکول ظاهر کے لاغے سبب انسان دے نو پور اصل اللہ تعالیٰ پا پیدائش کی گی نو مانا خسیب یہ رشوا شیطان رانا خبر یہ رکلالا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پوشو نو شاگرد تو غصہ و نقلا کہ تاولی اگر تماتا النوی یو شواروز مزل جرا باندیو کو اگر تا پتا ہو جرما دخلین دا زلف از اوتے دے اس ما اللہ خامخار کرلائی تا یو شواروز مزل جرا باندی زیادی ہو کو چی پرے چی پورا تو وہ کرے گے ستڑی چی چی دا علم طلب لگو کے تا علم پا طلب پا چی پا او دے گرزو ما ستڑی دے کم قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی فرطد دا علا سار ہما قصصا چی پا کم علا تر اپاگی واپس را روانی جالی کما کننا نبو فرطد دا علا سار ہما قصصا پھر ام دا غزے من لٹاو کیا کم جے پس اتلو زجی دو واپس تالو شاگرد واپس را روان شو چی واپس را لیل امت تا جے تراؤ رسیدل اس علماء کرام سو خدا لکی چی لکو نیلا سے اخوا دیکھوے او قتل یو سڑے پر سپین سادر کے ملاس کی ادھرے سپین سادر ہے غصتے دے اور بعض علماء لکی امام بخاری رحمت اللہ علیہ پخپل کتاب کے صحیح بخاری کے باب ذہاب موسیٰ الی الخضر فی البحر لفظ لکلے دے لاغیر بعض علماء نا معلوم ہے کہ نا پاغ سورن کے چی ابو کی کم سورن جو شیو نو حضرت موسیٰ علیہ السلام پاغ سورن کے دن نلاب یو جزیرے تورا سیدہ اغا جزیرہ کے حضرت خضر ملاستے ہو دن ممکن ہے تا پیغمبر موجزہ دا دا اللہ طاقت تے سورن کو لوشو دا کب دا وجہ نا پاغ سورن کی وردن آواز کدا جزیرے تورا سید التو سے انسان دے سپین سادر مزیدار خشتا مستے دے ہو دلے کہ موسیٰ علیہ السلام ورہی ورتوی السلام علیکم سوری کے سادر نا سر بار کا وی انا بے اردت السلام رو رہا دلتا کو سلام سوک نہ پی جینی سلام بھی سنگا واچھو سن دکھو سوک سلام علیکم السلام علیکم میں سوک نہیں خبر تار رکھا پل جواجی کہ میں نے سوک نہیں خبر مولما جن پہ لگی کہ سوک دچا ملاقات کی تھی سلام بھی پیچھے السلام علیکم اور چکم مقابل کی کم تصوری اگر جو وقت وعلیکم السلام بھی نبی علیہ السلام ہم فرمائی کہ سلام جو بلکہ خور کے یہ خدا دعا دا السلام علیکم اللہ تعالیٰ تعالیٰ وہ مصیبتوں میں امن در کی خدا یہ پہ سلامت کیا کرے مصیبتوں میں خشتہ دعا دا اب علم مرتی وعلیک السلام تعالیٰ خدا مصیبت نو ساتھی سنو مجھے دارا دعا دا نبت قسمتے نا من خلق سلام ناچے خچارے خچارے نبت پختنو سلام بکن او زخو ہم جدا خچارے او بل مطلب دے چار سالو رو تاوی اور دکے نو خچارے مانا خب پسلوری شے خب پسلوری شے مدارے بتا خیرے پسی دوارے بتا اکلا خچارے خیر پختانا قوئے چی چار حال تاوی او خچارے مانا چار دے خشا حال دے خشا پختانا قوئے لا مانے کئی خوزوے مجدا غوانے نرے ٹکے پا خیر آلے ٹکتا دعا دا نبی علیہ السلام چمسو برال مرحبا اهلا وسهلا عربی کوسم وی مگر سړی په خیر راغلی ستړی مشی روغ جوړی نو دا بالکل عمده هغې الفاظو معنا ده چې کوم په حدیثو کې دي دا بالکل ویلی شي خو ورسره به السلام علیکم وی یوازې په خیر علی نه خو تاشي میلمه نبی علیه السلام مبارک به السلام علیکم وعلیکم السلام مرحبا اتیته اهلا داسې الفاظ ویل چې هغه د دعا سره تعلق لري بالکل ثابت دي په خیر علی ستړی مشی او وعلیکم السلام السلام علیکم دا سنت کی گورے او ادب ادا دے چھے سلے پلا رضی رضا ویون کے با سلام ہو جتن ناس تی پاغی با سلام اچھے چھے کم لگی پڑے رو جاگی سلام با اچھے رکوٹے لے کم مشر سلام اچھے کو کچھر تے مشر پہ مخی شو لاخ خبر رہا تاغا ناس خلق مخی شو نو لاخ خبر رہا نو دا اسلامی آداب دی جدو بے سلام ہو جاگا ورطوی دے ازمت آگے سلام گو نیسلا ویل انا موسیٰ زم موسیٰ ما موسیٰ دا بنی اسرائیل پیغمبر موسیٰ وی آو دا بنی اسرائیل پیغمبر موسیٰ ما رو رسپا سراغل سلام کلام تر غال استلو شو ولی پیغمبر دے سنگ راغل یہ رضو خراغل انتانا سز دکلا کم کس را توخے غور تسوی وی انکا لن تستفیع معی صبرا لما علم تنشز دکول
تاکہ زما دا علم دا ذکر طاقت نہیں لما علم لے لے صبر پکار نہیں اور تو بارا صبر میں پلیش تو رسونا عجیبا دا ملامتیا خبر ہے ورطا ہوگا کہ تا خو ال تغیر کہ زمان زیاد عالم بل نشتا دمر دعوالی اکرا اور اس دا سے سلیل را لے کہ دا اغا علم خود سر نشتا خود دا اغا دا علم ذکر ہم نشکو لے از دکول ہم نشک دے ورطا سوئی ستجدنی انشاءاللہ صابرا ولا اعصی لکا صبرا سید جب بالکل صبر کو تو قد اللہ کو انشاءاللہ وصل ہوئی اوستانا فرمانی بنکم تو جس سر ایزا باب شاگر کو خامقا اوستاس تابیداری زمین دا علماء دلتا کلا معلومی ریکس اولا چانا صبر کوئی اوستاس شرطون ہو لگئی نو بالکل شرطون پہ لگو لیشی او شاگر بم دا اوستاس تابیداری کئی دا اوستاس خلاب بنا کئی اوستاس کس سختی و سر ہو کی صبر با کئی ذکر چاہ پہ شرط رہ گئی اور تصوی حضرت خضر پہ اے موسیٰ تا سر سے کرنا علم دیا ماسر نشتا تالا اللہ تورات علم در کرے اور لگے پیغمبر دنو خوش علی ہے تالا اللہ سے کرنا علم در کرے تورات کما پویا در کرے دا ماسر نشتا مالا سے اللہ کما پویا را کرے دا غطا ذر نشتا نو قدا سے یہ خبر تا زمانہ ہوئی نگا کہ اغا دا سب بے سبر دا او تا پہ صبر نشو کولے نو خیر دے صبر کوا پخپل مدد دا نتیجہ معلوم شی ویلے رکھا دوالا روان شو دریا پغارا حضرت خضر دے مخ کے لئے موسیٰ علیہ السلام ورپسے اس دا شاگر دے سشو یو شعب منون نو بعض علماء دے اور سر روان دے و قرآن دے ذکر ذکر ندے چی اصل آگا دوالا دی او سو کو جی شاگر دے واپس ہو لے گا چی بس تزا ماتا پر استاد ملو شدو بیا زرزت کی دریا دے غارا باندے روان دی یو کشتے روان دا دا کشتے پر یوی جزیرین خلق بل خوری دا بلن بل خوری دا بلن بل خوری پس سفر روان دی اگر کشتے کی دا دوالا اولی دل نو اغیر حضرت خضر پہ جند کی دا خودمون پر وطن کے یو دیر دو انسان دے دا سوک دا حضرت خضر سوک کوئی دی ولی اللہ دے پی ولی اللہ دا زمانی دے یو نیک انسان دے خودمون اکثر علماء محققین ہوئی کہ نا دے پیغمبر عام ولی نو ہر پیغمبر ولی دے ولی اللہ دے پیغمبر لیکن اللہ فرمائی وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا بلا من علم ورکلو او جه کم کارون اکلی دی لکه ماشوم وجل نو دا بغیر دا پیغمبرنا دا وحینا بغیر ماشوم سوک نشی وجلی دا دا اللہ وحی کلی دا علی دا ماشوم وجلی دی بغیر کیفا اکثر علماء وجل دی پیغمبرو خاص خضر وطا ولی وی دل اللہ یو خاصیت ورکلو خضرت شنوالی تا وی که دی با پکم از مطا کین از اوچ از مطا بوان مدلان دو با اللہ تعالی دشنو ویختو یو قالین جور دو فورا تو سلی خوشی کینی سو پر سادر واچے یا وہ سو جانیماز واچے یا درے واتا واچے یا قالین ورطا خور کی او کلی خیالی دا قالین اکثر دا شنو وخو پر شکل باندوی دا شین شی اگر از دیر مدیدار کاری گی کسیم با کین استو مدلان دو با اللہ تعالی خستا مدیدار شین کبل اعلا مدیدار واخذر غرپل نو شنشین شیسم دا انسان خوخی پوس بمو خورونا بم بچ شو بس دا اللہ تعالی دلیو کمال ورکلو ناشنا کمال بلچه کم زیتا بطا فلک ساک کے اغا زیتا با اللہ رسو بل عمر والا رب العالمین دیر ورکلو دی اگر جی باج علماء لکی امام بخاری رحمت اللہ علیہ وی تیلی وفات تی وفات شوی دی خودمون اکثر علماء وی چی نا اللہ والا دیلو علم ورکلو دی او اللہ والا دیلو عمر ورکلو دی او دیلو دا دجال سر مقابلہ کی دجال چه کم وقتی مدینه شریفه تا داخلی گی ندا حضرت خضر بولا مخی راشی بی بوتو دیگی دجال بورتوی تا سوکے ز خدایم زما خدایی منا بی بوتوی نا اللہ زما اغزات تا چرده اسمانی و رزمت خالق و مالک تے او زده اللہ سر سوک شریک نگانا وی خضر خدای نے وی نا تا خود دجال تا اغا کسی چی ما تا قل پیغمبر سا متعلق فرمائی دیلی دجال بلی خلق تا وی کلو دا سالے ملکم او بیا جم دیکم زمان خدایہ کی بشکو کے خلق بولتو چے نا دجال بدا حضرت خضر اونی سیدہ سے پرامیان بیوش لے نیم با یو خو غرزی نیم با بل خو غرزی او پرامیان سکی بے تیر را تیر شی بیا بلے خلقو تاوی جم دیکم اغیب ہوتای او بیا با دیر آیا او دیکی را جم دے دیکی وی سنگا دے دی با ادری جو مخبر روخانی پلاقی جبا وی سنگا دا زمان خدایہ کی بشکشتا خلق بورتوی نا سا
ستا په خدای کې مشک نشتا حضرت خضر ته وایي دا نظر بندي ولې وجري نشي دا یو قسم نظر بندي وزن دا باندې جادوګر کوي حضرت خضر ته وایي څه دې خیال دی او زما خدای منه کې نه منه خضر به ته وایي حضرت خضر وي اوس خو زما پوره یقین راغی چې تا هغه دجال دروغجن کافر دی پوره یقین مې راغی ځکه چې ما ته پته ده خلکو ته وایي بیا مړ کم بے مرے کا سیب نو بیا بچ دی چالا راواری پڑے مرے بے علالی لیکن حنبی علیہ السلام فرمائی چہ اللہ برد پڑے مرے کے دا پیتر و دا تانبے اس پر نہ پیدا کی پر دا جالا کا چالا و پیسر بے نکے میرے ایشی وجہ دوبارے علماء ہوئی کہ دا غصر ہوئی کہ دا جال کرے مقابلے کی لیے دا با حضرت خضر بے نو علم ہم زیاد شو عمر ہم زیاد شو ولایت ابو جلوی مگر رب العالمین ورکرے لہ نو خلق او پی جن چرا خود من دا علاقه اغا حضرت خضر ده اکشته والا نو مانگی کشته غیر لغن جرد بیخوال را وستا سیب چر تا جائے من دا انتاکی طرف تروانیو اغا علاقه تا جو رازه جرو خیجه نو حضرت خضر علیہ السلام او حضرت موسیٰ علیہ السلام دا دوال اغا کشته تا خیجه پیسه ام تیوانا گشته کلندر تی کلا پا کشته کی پیسه گون دوله دی در آغی وی نسیر تا سنو پیسه نراجو اغی خود تو جمعی جرد من دا علاقه بے بزرگ پوری اللہ دا زمانے پیسے تیوان نگشتے کہ کشتے دا دریاب ینس تا شواف غر غر دریابو نلی حضرت خضر تبر تا گو پکلے کہ تبر اوچت یا ڈاقی ویستا دا کشتے نے یو مضبوط تخت جدا کر لیا دلائتے ویستا فا خلق تا دا ولایت معلومو تا دا کرامت وقت معلومو چاکش نکاو دا بزرد جسا تیو مخطے مجھے تختے تی جدا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام پڑھوں بیدل دے ورطرا اگر فوراً ساگر رواغشتا وی دادی سوکل دا اللہ بندہ دادی سوکل دے خلق و خمون بغیر دا کرینا کشتے تا روکے جولو من غرکے دا خلق من دم غرکے زالم غرکے او دا خلقم اخرقت آل تغرق اہلہا دا خلق غرکے دا سکے او سادر راوا غشتو اچھے کم دل دو جلا کرے وا اگر سوئی کے سادر مندو چھو بے کشتے کرا دن نشی او دو کشتیا کرا دن نشوی او کشتیا دو بنا نکا شوکو تل تب تل تبا والا غرب کنو حضرت خضر علیہ السلام فورا نگا سادر تا گو دیکھنے اخوی غردو اخو شوی تو بو بولی راکی جی تا تمانوی چی زمان پکار کبا بی سبی نکے مردنو میرے امات شاگر دن شکولی موسیٰ علیہ السلام پوش بس ایمان غلط ہو شو حالتا کشتیا تا مقتل چی دلائی تی جدا کرو برا دن نشوی تختے تو اس طرح اوبرا دن نہ نشوے بس دو ایمان اگر جی غلطی ہوشولا اور بیا بدا سے نکو ایسا کشتے کے روان دی یا امان غیر آرے وہ کشتے پغاوا کے ناس پر اور وہ تین مخوط اختر تک رہے احساس کے بیر آوا وشتے حضرت موسیٰ علیہ السلام تا حضرت خضر ہوئی چھے اے موسیٰ وہ بیا سات پا سات وطا یادی جتا ولی ویچے دلوی علی میمان تا ظل خرجو ولی ویلی اے موسیٰ وستا علم چرا والی کنا خدا غلا علم برکل دے او زما علم چرا والے او دے طول مخلوق علم را والے دا اللہ دا علم پا مقابلہ کے دم رام ندی لکر آزا مرغیر پا مخوطا کے جدا کم ساس کے ردی دریاب نراو آغشتا دا طول دریاب پا مقابلہ کے یو ساس کے بس شید اس شید ندی دقا سے زما استاو دے طول مخلوق دا علم مثال جدا اللہ تعالی دا علم خیوتا چستا علم بسی زما علم بسی علم خدا رب العالمین دے تیرا واقعی انسان پلکی دا خبر نیر آگلی زکر نیم خبر او کرو دیگار پر خبر دی بس ایلو تا نیر خبر پس زمک اکی سمر دانی پر تیری سمر دانی سمر دانی پس زمک اکی دو شپی پتیا روکے زمیدار روالی و موٹی دانی آو آقا پر زمک اکی اویو لی زمیدار دا پتا دی کی زمان دانا اس تم تم لیکی پتا دا زمیدار تر بلا دیتو نیر خبر او اللہ تعالیٰ ہوئی دشپے پتیارو کے داغ دانی ماں تا معلومی دو زیادہ خبردار ہے سمرت انہی کے پانے گرزائی یو یو پانا و دو دو پانے دے انہوں نے گرزے گی پکور کتا یو رکو تی بوٹے کر لے دے داغی پانے کس میرے لیشی کے سمرت پانے دی پکے گوایا ہے کنا نا اور جس سمرت پانے گرزے جل کے پتے لگی گی نا او اللہ ہوئی چی پتول مخدز مکہ سمرت بوٹی دی اور سمرت پانے گرزائی دام ماں تا معلومی چی دمرت پانے گرزائی پزمک لان دے پا دریابون کے اسمانوں دا پاسا دا طول محیط علم بے علم دا رچاری دا مارونو دا اللہ تعالی او دا اللہ دے علم کے بل سوک دا اللہ سر نشریک شتا نا دا اللہ دا علم برابر دا چا علم شتا
او کو سوچ کوئی نہ غوا دا اللہ تعالی سره شریک جوړی شرک بکئی اللہ دې مونږ دغه کیسه نه وساتي نمارونو دیو یو درشن ورک استا هوی چې زل یاد کوئی زمو ستا علم سکے چې مخلوق دا علم دغه مثال دے لکه دا یو استاد چې مرغی دے در یاد نه روچت پلار روان دی یو زین کولا سید کشتی نه کوش چې کوش شو نو روان دی سفر کینو هلته کې ماشومان لوبې کولې حضرت خضر ورمنډه کړې خوښته ماشومې پکې وکتو اشتره کوټې مزیدار ماشوم او چې څنګه یې درونی وه ماشومانو یې ځان لکه دا لاس یې ولیدې سر ته اړم کړل زور یې ورکړ سر یې ولې چپ لکه ماشومې مړ کړ خطه ورده ماشوم ترتخې والې خپې وډه کولې دوی روان دي موسی علیه السلام نه مټې ونیوه دا یې څه وکړل اقتلت نفسا زکیه بغیر نفس لقد جئت څنګه دی امرا نکرا دا دې څه وکړل دا الله بنده ماشوم دې مړ کړ رکوٹی ماشوم دې مړ کړ بی ګنا دې مړ کړ دا دې څه غلط کار وکړ موسی علیه السلام حضرت خضر ورته بیا مخ راوالو ما ته نه وو چې صبر نه شي کول تاسې ما سره شرط لګولو وی به زمانه بیا غلطي وشو یاره وی که دې نه پس مې بیا غلطي وکړه به زما ستا نه کېږي به بیا مې دا نه جدا پې ښه راځه اوس به ته دا سوال کوې چې دا موسی علیه السلام بار بار ولې دا رانیول کوي نو ګوره موسی علیه السلام خو پیغمبر دی د پیغمبر مخکې چې څوک د شریعت نه خلاف کار وکړي نو پیغمبر په هغه چپ پاتې کېږي او ظاهر کې خو د کشتۍ نه تختی ستل د شریعت نه خلاف خبره وه ولې پردې شی نقصان یې کوي ولې خلق غر کوي نو پیغمبر چپ نه شي پاتې کېږي د پیغمبر مقصد دا دی چې هغه د شریعت نه خلاف کار ونی خامخا به خبره کوي هلته ماشوم چې مړ کړ ظاهر کې خو د شریعت نه خلاف کار دی ولې ماشوم مړ کړ فکر شوی دی بې ګناه ماشوم دی په هغه خو د چا قصاص هم نه شي پوره کېدلی دی خو څوک وژلی هم نه شي نو چې د شریعت نه خلاف کار یې ولیده هغه د حقیقت نه هغه ته پته نه وه نو فوري سوال وکړو پیغمبر دی خلاف شریعت کار باندې پیغمبر چپ نه شي پاتې کېدلی په لاره روان دي یو ځای یو خار ته ورسېدل انتواکیه خار هغې خلکو نه یې ډوډۍ وغوښته مونږ مېلمانه یو مونږ ډوډۍ راځي اوګي خلک هم د جهان شو مانو بې خونده خلکو وی مونږ کره ډوډۍ نشته وباندې سړی که نه هغه یو فقیر یو ځای ته راغې وې ډوډۍ راکې وی مونږ لاله پخکۍ وروسته راشو هغه لاړ غریب چې څه ګنټرې مې پس راغې وې ډوډۍ راکې وې زارما خو مونږ خلاصه کړه هم خوړه لېټ راغلې نو هر قسم خلک دي نو دې جوړی وغوښته هغې ورته انکار وکړ ډوډۍ موډۍ نشته خپل کار کوې په لاره روان دي یو دیوال دی کوک شوی دی قریب دی چې دا دیوال را وغورځېږي را پرېوځي کوک دی حضرت خضر زر ور مخکې شو او دیوال ته داسې لاس علم کړ نبی علیه السلام فرمایي بخاري کې حدیث دی لاس یې ور علم کړ او نه یې جوړ برابر یې خټې مټې نه دي کړې حدیث کې بخاري شریف کې بس لاس یې ورته ور مخامخ کړ چې زور یې ورکړ دیوال یې نیت کړ موسی علیه السلام بیا د مټې ونیوه یا وروره دا دې څه وکړل ولې څه چل مې وکړه هغې قوم دغه دیوال نېخ کړه چې مونږ له ډوډۍ رانه کړه خو دومره خبیثان دي چې مونږ په مېلمستیا کې مونږ بار نه مېلمانه یو نو له ډوډۍ رانه کړه او ته دیوالونه ورله نېغې او چې خامخا دې نېغو نو الله بنده څه ډوډۍ به درته غوښتې وه چې زه له دیوال نېغوم او ته مونږ له ډوډۍ راکړې نو مونږ ته کې ولې نېخ کړه بس حضرت خضر خو دیم ځل ورته یې وویل که دې نه پس مې او ارده کې د مټه را نیسي او ارده کې د لمن نه را کاږي زما ستا وروره نه کېږي دا د شاګرد ځان سره نه ساتم دا اوس چې دا څه مې کړي دي نو دا واوره بیا مې ولې کړي دي وی ګوره د کښتۍ نه چې ما ډله جدا کړه وی دا کښتۍ د مسکینانو یتیمانانو کښتۍ ده اما سفینه فکان کړه مساکین مسکینان فقیران پینزه کسان گوڑیان و شلیان دی او پینزه روغ دی لگیا دی پا دی کشتی دان لغریبان منظوری کئی وکان وراهم ملکن یأخذ کل سفینت غصبا شا تا یو بادشاہ دی اگر تا دی کشتو ضرورت دی اگر اعلان کرده دی چه کم کشتی زمان پا علاقه کرا دی گوره که روغ کشتی مدیدار ماغا بحق سرکار زبط زبط که زمان کشتی پا کار دی نو چې کومه کښتۍ د هغه بادشاه په طرف ورځي او روغ وي نو هغه په خپل دغه کې اخلي قبضه کوي او چې کومه بېکاري شنېدلې ماتوي نو هغه ته غږ نه کوي
نو زما دا اراده پیدا شوه چې دا کشتی خو مزیداره کشتی ده او دا خو مسکینان دي فقیران دي ځان لپې کار کوي نو که دې بادشاه له په مخه ورده نو هغې ته غصب کوي قبضتی یې کې راشه دا وله عبجنه که چې د بادشاه د هغه نیوکې نه بچ شي فاردت ان اعیبها نو په دې خیال باندې ما په دې کښې عیب پیدا کړ دړه مې ته وویستله چې د بادشاه خواله ورشي او د هغې کارنده ورته وګوري چې لکه دا خو سوری ده نیک وخته اوبه پکې راخېږي نو دا کشتی به بچ پاتې شي په دې وجه مې دا کړې دې وجه نه علما دي چې که نه چې د مسکین او د فقیر به پوره خیال ساتي فقیرانو او مسکینانو به پوره خیال ساتي او فقیر او مسکین سره چې څومره ښېګړه کولی شي نو ورسره کوه دا مې یو ښېګړه وه وایي چې کله ماشوم مې مړ کړ د الله په علم کې دا ماشوم کافر و الله ته پته وه چې دا ماشوم دوی شي دی به کافر وي نمبر ایک نمبر دو دی به ډاکو وي دی به غلي دی به بدماش وي او دی به د ټولې علاقې لپاره د مصیبت ذریعه ځکه چې یو انسان ډاکو وي غل وي د چا عزت د هغه نه بچ نه وي د چا مال د هغه نه بچ نه وي د چا انسان سر د هغه نه بچ نه وي دا خو د ټولې علاقې لپاره ناسور شو کنه دی به د ټولې علاقې لپاره ناسور به وي مصیبت به وي نو ما ته الله حکم وکړه چې دا ماشوم مړ کړه نو مړ مې کړ نو ګوره یو خو ماشوم په ماشوموالي کښې مړ شو د الله د قهر نه بچ شو ولې چې لوی شوی و ډاکو به و کافر به و قاتل به و نو جهنمي به و بیا اوس خو ماشوموالي کښې مړ شو جهنم نه بچ شو هغه ته خو دا فایده شوه او مور او پلار یې مسلمانان نیکان نو الله دا فیصله وکړه دا لوی شي خو د مور او پلار دپاره به و بالجان به وي راشه په ماشوموالي کښې مړ کړه ځکه چې ډېر کله دا بچي داسې وي چې هغه د مور او پلار دپاره مصیبت یې نه پلار یې څه وی دا مور یې وایي یاره الله که په ماشوموالي کښې دا را نه اغېشتې وي نو څه به دې کړي وایي داسې که نه تنګ شي که نه غریبانه پلار پرې تنګ شي مور پرې تنګه شي یاره وایي که ماشوم مړ وی نو ښه به وه نو که سبا دې لوی شوی نو مور او پلار به یې همدغه ارمان کوو چې الله که ماشوم دې مړ کړی وی نو ښه به وه د مور او پلار هغه ارمان مخکې مونږ ورته پوره کړ او جناب الله تعالی بره دې الت په ځای دې مور او پلار له یو جنۍ ورکړي روایاتو کښې را ځي چې دغې مور او پلار له رب العالمین د دغه الت په ځای یو جنۍ ورکړه هغه جنۍ الله یو پیغمبر ته وعده کړه په پیغمبر وعده شوه اوس به ته په دې خپل زړه کښې وی چې یاره الت په ځای خو جنۍ ورکول دغه خبره نه ده خلک د جنۍ کوي خفه کېږي پالکانو خلق خوشحالېږي او په جنکو باندې خفه کېږي قرآن حکیم کښې الله فرمایي چې چا له دا لکان ورکوم چا له جنکۍ ورکوم چا له لکه او جنۍ دواړه ورکوم څوک شام کړم دا د چا کار دی الله نو دا چې چا ته جنۍ مېلاو شوه دې خو خفه دی بلې لکان مې نشته خو د الله فیصلې غلطې نه وي د الله فیصلې ټیکې وي الله ته پته وي که دا سړی خو ښه دی نیک دی دیندار دی نه ورکوم زوی نه ورکوم که مې ورکړه دا زوی به سبا د لپاره به بالجان جوړېږي نو سبا به پستومانوي د هغې نه جنۍ ښه ده الله پاک په خپلو کارونو خو پوهېږي د انسان ژوند او د انسان رزق او د انسان عزت او د انسان نسب او د انسان بچي او نوچي او زامن او لوڼه دا د چا په اختیار کښې زما رونو الله او په دې مونږ پوهېږو چې الله تعالی د انسان په خیر او په شر ښه پوهېږي ځان په شر او په خیر څه پوهېږم زه خو وایم چې زامن ښه شی دی سوال به کوم چې الله زامن را کړي ته وایه زامن ښه شی دی الله زامن را کړي لیکن الله تعالی د انسان په کار ښه پوهېږي چې دله زامن ښه دي او که دله لوڼه ښه دي او که دله دواړه ښه دي او زما رونو دې زمانه کښې زامن الله توبه عمر دا کشر کول خو پکې ټول ناست شی دا د یو ښه خلک کښې دا مانځلم را دی او نیکانو جنداران یې دې زمانه کښې زامن لور چې څومره دعا کوي مور او پلار ته یقین ته ورته زوی هغه مره دعا کوي مور او پلار ته رښتیا وایي داسې کوي ډوډۍ پردی خوري لور په پردي کور کښې ناستی پردی رزق خوري هلته ناستی او چې لاس اوچتوي نو خاوند نه یادوي مور او پلار یادوي داسې ده کړه نه دردمن کېږي په مور او پلار لوره چې پلار یې مړ شي مور یې مړ شي د خاوند په کور کښې پسې صدقه ورکوي ډوډۍ ورپسې ورکوي جړا پې هغه کوي خفګان پې هغه کوي لور پرې دردمنې خدمت یې لور کوي اکثر زامنونه کښې ناپوره شي لو زما رونو دا بله کښې نه وایو
د الله په نعمت باندې شکر نه کوو. او ګوره په لور باندې د جنت زیر راغلی دی او په الکړو راغلی نه دی. په لور راغلی دی. نبی علیه السلام فرمایي د چا چې ګولونه وي او دې ښه تربیت وکړي، ښه اخلاق ورته وښيي، با پردې لوی کړي، د لپاره د جنت زیر د به الله جنت ورکړي. جنت زیر ته راغی دی نه وي چې چا زویل وی کوم جنت به الله ورکړي. په لور راغلی دی. الله ښه پوهېږي جناب انیکان دیندار خلک دي او زامن یې مشتلونه دي. هغوی لپاره دا صبر دی، دا عبرت دی، دا واقعه الله قصې نه دي په قرآن حکیم کې. هر انسان چې د هغه زوی مړ شي د هغه لپاره دا عبرت دی. او زوی مې مړ شو خپه شي یا یو زوی مې هم لاړ نه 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 دین عبرت والا سر زوی لاړ. که دا زوی دی لوی شوی وی ممکن نه چې دا ډاکو وی، ممکن نه چې دا غل وی، ممکن نه چې دا کافر وی، بیا به دې وي چې په ماشوموالي کښې مړ وی نو ښه به وه. بس په دې به مونږ ټولې خبرې فیصله کړو چې الله د انسان په خیر او شر ښه پوهېږي، انسان په خپل خیر او شر نه پوهېږي. داسې نه و که نه؟ نو الله تعالی د هغې الک په دې باندې جناب هغه مور بیا له جینۍ ورکړه. هغه جینۍ پروردګار یو پیغمبر باندې واده کړه، په قسمت یې پیغمبر لیکل شوی. او تاریخ لیکي چې د هغې جینۍ په اولاد او په نسب کې رب العالمین او یا پیغمبران پیدا کړل. اوس هغه الک خو او که دا جینۍ ښه وه. نو رونو دا صبر شو دیکھ صبر را کئی کہ پلور بس صبر کے غوار دا اللہ نا بغوار اختنا منا ملا غوار بدا اللہ نا چا اللہ نارین اولاد را تا اللہ علم پہ حکم اللہ زمان سب پاتی شی دنداری پہ حکم اختنا منا ندا بالکل بغوار خو ننا شکری بدا اللہ نا کہے یا وا او دا اللہ پا کار باندی بے سبی بنا کہے دا دعا اللہ دا انسان پا کار باندی خب ہوئی گی نوی پا دیو جبی دا لک مر وی خد ایوال میں ولی نیخ تو دا دیوال د دو یتیمانانو دی. هغه دو یتیمانان پلار یې مړ دی او د دیوال لاندې دغې پلار یو خزانه ښخه کړې ده. ویې زه په تربورانو که مړ شم دا خزانه مې دا تربوران لوټ کوي، راشه را د دیوال لاندې به ښخه کړم. چېرته دا زامن یتیمانان که مې لوی شو که نه دا دیوال به وغورځوي رو به یې باسي، چېرته په کار خو به شي که نه، اوس به دې تربوران اخلي. وکان ابوهما صالحا پلار یې نیک سړی و، ډېر نیک سړی و پلار یې. نو په دې جهت باندې خزانه دا دیوال کوک شو، ماته الله پاړه کښې واچول چې دا دیوال په پرېوته. نو پلار چې ورته کومه خزانه دلته محفوظ پټه ښه ودې را دا تربوران خو یې دا خزانه لوټ کوي، دا دیوال چا به نیخ کوله، دیوال مې نیخ کړه. نو چې سبا له دا ماشومان بالغان شي نو الله به دا دیوال ورته راغورځوي، خزانه به ورته رب العالمین را ښکاره کړي. نو په خبره راوله وکان ابوهما صالحا پلار یې نیک سړی و. نو دې نه علما بل یوه خبره معلومه چې پلار نیکي، بلکې بعضې علما وایي چې د دې پلار نه د دې اووه پیړۍ کښې نیکه نیک سړی تېر شوی و. د چا پلار د چا نیکه د چا د نیکه پلار دې نسب کښې څوک نیک او صالح تېر شوي تر اوو پشتو پورې اوومې پیړۍ پورې د هغه د بچو او د هغه د مال او د هغه د عزت حفاظت رب العالمین کوي. دوه پیغمبران یې ګوره راوستل د خزانې حفاظت یې کوله وکړه. دا ښیي الله اوومې پیړۍ پورې اووم پشته پورې الله تعالی د نیک سړي د اولاد خیال ساتي. او دا ګنده سړي چې د مور او پلار نه عاقي نافرمانه وي اوومې پیړۍ پورې د هغه اولاد سپېره روان وي. نیکي دومره ښه شی دی کان ابوهما صالحا وایي اب پلار نه دی. مفسرین بعضې لیکي وایي دا نیکه دی لرې نیکه اووم پیړۍ کښې نیکه نیک سړی تېر شوی و. نو حضرت خضر ورته وایي وایه که نه موسی علیه السلام دا کارونه خو ما وکړل، ظاهر کښې خو تا ته د شریعت نه خلاف ښکاره شو، ښه مې کړی دي که بد مې کړی دي. وما فعلته عن امري اخره کښې ورته حضرت قدر علیه السلام فیصله کوي وایي دا ما په خپله خوښه نه دي کړې، ګورې دا ماته الله وایي چې ځکه مې کړې دي په خپله خوښه ما نه دي کړې، د الله په خوښه مې کړې دي. چې دا واقعه نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته حضرت جبریل علیه السلام په قرآن حکیم کښې ذکر کړه. نبی علیه السلام څه فرمایي وایي الله دې په موسی علیه السلام باندې رحم وکړي وایي کله چپ پاتې شوی
نو منتبا دا موسیٰ علیہ السلام و دا حضرت خضر دا ناشنا سے بیر سا معلومات شروع ہو رہا تھا بیر ناشنا سے یوں برا تھا معلوم شروع ہو چپ پاتے نہ شنو کسا لگا دے کہ ختم شوا کیوں لے چپ پاتے نہ شنو تمہارو نو دا کمی دا موچے دا حضرت خضر علیہ السلام سلام زمو علماء دیتا علم تکوینی وی دا گورے شریعت علم ندے بالے علماء دا غا علم باطنی لے دا گورے خطا خبر موسیٰ علیہ السلام سلام دا شریعت علم ظاہری و باطنی دوارا قصر ہو پیغمبر سلام ظاہری و باطنی دوارا علمی پیغمبر دانا چی گنی ظاہری علم مظہر استا دا باطنی علم مظہر نشتا دا تسکیر دا نفس تا دا نفس تا پاکیہ علم مظہر نشتا نا ار پیغمبر سلام دوارا علمی بل دارا کہ نبی علیہ السلام ارمان ہو کر نو دا دا شریعت علم نو دا غا علم ظاہری علم باطن نو کوئے یہ علم تکوینی ہوئی ناشنا عجیبہ علم ہو کم شی کے تانا دا نظر نہ لری بھی عرط اللہ را نیز دے کی یا کم شی پا زمانہ کے لرے رے عرط اللہ را نیز دے کر کشتے دا بادشاہ دا موسیٰ علیہ السلام نپا مکان کے لرے وا لرے وا بادشاہ و تنخ کارے دا حضرت خضر دا بادشاہ دا آغا غلو بختارے دے آغا غط اللہ را نیز دے کر یا دا معشوم آغا کفر و بیار داتا دا پا زمانہ کے روز زمانہ کے بلا قصہ پہ خیدلا رب العالمین تے حضرت خضر مخ کے خبر کر یا دا دیوال لان دا خزانہ دا اگر نسو بو خبر رب العالمین تے حضرت خضر مخ کے خبر کر نو دا سی گنا چی کشتے ما تول شو یا ما شم بجل شو یا دیوال نی گول شو دا شریعت سرا و دا خیرت سرا و دا ثواب و دا عذاب سرا و تعلق نی کر تے دا علم تکوینی ہو تو ذکر تا سرا چی کم علم دے اے موسیٰ از شریعت علم دے اگر ما سرا مست تورات والا علم دے ما سرا چی کم دنیاوی تکوینی علم دے چی اللہ را کرے دے چی کم شے لری بھی ما تے اللہ را نزد لے کی پا زمانہ کی بلوت سرا جی ما پہ اللہ مقت خبر ہے موسیٰ علیہ السلام تا سرا را نشتا دے زمارو نو ودے ابرت توجنا رب العالمین پا قرآن حکیم جدا واقع ذکر کئی چی او بدا نوے چی زو چی لفظ بقتا نوے اور موسیٰ علیہ السلام پا سچا ویلیو چی زمانہ زیاد کوئی نشتا تکتا پا پیغمبر نا پا مقت زیاد عالم بل سوکنی پا اللہ تعالیٰ تا الفاظ کخنشو صبر کلوی ورطا ورطا او بل دا نور مسائل چی ما رفتا رفتا اور سر دلتا بیان کل اگا می در تووی چی در فقیرانو با قدر کے دلوی و خلقو دا علماء و بیزت کے تاکی کشتے والا حضرت خضر و موسیٰ علیہ السلام کشتے تاو خجول کی نو خجولے او کشتے نہیں اگا بادشاہ ورغلے وا تو بادشاہ چی کشتے قبل کولا مال سرکار جو جو خجول ہو او کجوی او خجول او دیو لا ابدن اکلا نا دا بادشاہ نا بچوا نا علماء معلومے چی دا علماء با قدر کرے عزت پہ کرے تنیسان و خلقو پورا خیال ساتے پلار روانے لازر پشا کا تدا پشا دولو بھی بیماری غریبی یا مثال پتاور گاڑی لانسر بوزا لانسر سولی دا ہستے اوخ دے لانسر کینا وا قدر او کئی زتے او کا اللہ بلا غیر سلطہ لگر کئی نکل آغا سیلا و دلال رب العالمین دیر ورک لکور او نکل یا کل چا اللک مرشی صبر لے کئی دا جلال راولی سکتا ماشون بے شو ہوئے واقعی اصنا غلط دا کو بدل جو شو تالا ماشون والی مر گئے خیر اللہ پہ خب ہوئے گی یا دا نیک سلی اولاد وہ پوشتا پورے رب العالمین دا غدا بچو حفاظت کے کرا کرتا سو گو رہے تھا پلارو نیکے میکان کے شو زامن یا غصے کے چھے تو دے گو باسے لیکن دیم اللہ ساتھی بعضی وقت اگر زامن زان کم دیتا غور گئی لیکن اللہ بیام ساتھی عزت اللہ کی تالا غا نیک سلی دا برکات نا ورے عبرت اور ادے واقع عبرتون دا وجنا پروردگار تین الرسم سپارے پاخر کے حدش پارسم سپارے پاول کے دا واقعہ ذکر کے اللہ دی منتا بشریت باندے پورا عمل نصیب جان دوری بروڑے خوالوں میں پس دعا دا پار لاسون پورتا کرل شتاو کنشتا نبی علیہ السلام لاسون نے پورتا کرل شاہ صاحب انور شاہ کشمیر رحمت اللہ علیہ وسلم کہ کہ دروڑے نفس نبی علیہ السلام پا دعا کی لاسون نے پورتا کرل تو باہر کے کسو پلاس پور دکی دعا دا پار مسلمان ابیم انشاءاللہ رجوع نیل او دعا چی کب نبی علیہ السلام کڑی دا نا غدا دعا دا پر ایک اخوال الحمدللہ اللہ جی اطامنا و سقانا و جعلا من المسلمین او صدور دعا دانیم سب پختو ترجمہ بوکا جیتا سو پیش ہے اللہ لسانا و سیفت تے اگا اللہ سے مجھے دوڑا امراکلا مجھے مبمراکل مجھے مسلمان پیدا کری او دعا اور پسی دعا سے دعا کری دا کہ اللہ دا دوڑا زمان دا پارا ہمیشہ دا پارا اگر دو لے کے خدای زمانے بند دا مکے زمان تے پریس پیدا مکے دا دعا نبی علیہ السلام کرے دا او کدھا بل چاہ روڑے خورے دا نا غتن دعا کرے دا یا اللہ چاہ رچا سیراب کم تے سیراب کے اللہ چاہ مالا چاہ روڑے را کرے دا تو اللہ روڑے ورکے نا دعا ثابت دا
مانگی کی سڑی ادرے گی اور وقت پہ میں اس کی سمرا فاصلہ ساتھی نو ادا سے خاص فاصلے گی تو سڑی کو کیا لے ادا سے خاص فاصلے لے کر نشتا نہ ری ری پیار تئی نہ ری ری اوبل سڑی ہو جائے گی عام انداز کی جسم سڑی ادرے گی پاگ انداز ری اور سڑی ادرے گی لکڑی پہ جمع کے امام نے جموشی بالکل لکڑی جمع کے امام نمہ کے مسافر خلق جمع کی اور امام راشق پل وقت امام جمع شوی امام دے میں جمع بالکل پوری شی دادا سے نا ادا سے تو جمع نی اور بل سوکھنی خیر لے گیا تو ار سڑے اور مخ کے جمع ضرور شیرے داول خدا رکھے نیک سڑی ہوئی صالح سڑی ہوئی دا امامت سے کم شرائط کی اگر پکی پوری چاہ پہ سڑی مونگی تو اونچی نہیں ضرورت تھے میں کبھی آگے ارچا پسی مون جو کہ اوزل نہیں نہ ہم مونگی صحیح لکھے گی پہلو رافیزان ملگری دا دی ار قسم گپ ازادی یو خیر دے گپ کے ازادی ہو کندل مندل جو بلتا نہیں کہ اور خیر دے یو بتا کہ بچوں مشکشی ہم اور پسند نہیں اس کے